مورنۍ ژبه کې تعلیم دا قرآن بنیاد وګرځو. مورنۍ ژبه کې تعلیم، افهام او تفهیم چې په مورنۍ ژبه کې څومره کیږي دا په باقي ژبو کې نه کیږي. کوم قومونو چې ترقی کړې ده هغوی په مورنۍ ژبه کې چې کوم دینو تعلیمونه ورکړي دي، دا خو زمونږ او ستاسو ذهني غلامان دي چې د انګریزۍ یو دوه الفاظ ووایي. زه چې کله په تقریر کې چېرته یو لفظ نیم داسې د انګریزۍ استعمال کړم خلک په خپل منځ کې ګورېږي دا مولي صاحب هم تعلیم یافته دی، دته اوس غټ تعلیم د انګریزۍ دا یو څو الفاظ ښکارېږي. یعنې قرآن ته تعلیم نه وی، حدیث ته تعلیم نه وی، فقه ته تعلیم نه وی، په هغې سره زه تعلیم یافته نه یم. او چې ډي او جي ډاګ او سی اے ټیکټ راله راغی نو بس زه غټ تعلیم یافته شوم. پوه شولې په خبره؟ دا د غلام قومونو چې کوم دی نو نشاني ده. ښه د انګلیش میډیم او د اردو میډیم نه ټیک ټاک چې کوم دی نو په مادري زبان کې هغې کې تعلیم ور. د دې ځای نه چې دا چین ته زمونږ کوم سټوډنټان لاړ شي نو دوی هلته په انګریزۍ کې ګورې میډیکل نه زده کوي، ښه یو کال ورته چاینیز لینګویج کوي. پوه شولې په خبره باندې؟ نو روس ته څوک لاړ شي رشین لینګویج ورته کوي. هر قوم په خپله خپله ژبه کې چې کوم دی نو هغه دغه کوي. او زمونږ او ستاسو دا قوم بس دا په دوی باندې ډېر غټ یو لوی مرض مسلط دی چې انګریزي دلته راتله نو بس ته عرفن مولا یې، او چې انګریزي دلته نه راتله بس تاړو تعلیم دا نشته دی. دا بهر دنیا دا چې څومره غټ غټ ملکونه دي دا چاینیز پریزیډنټ دی دی چې کله تقریر کې دی په انګلیش کې نه کوي، دی په چاینیز کې کوي. رشین دی هغه په رشین کې کوي. ترکش دی دا طیب اردوګان دی په خپل ژبه کې تقریر کوي. ټرانسلیټر یې راوتي دي خلک د ځان نه بیا ترجمه کوي که نه.